دینی مدارس زندہ باد، دینی مدارس زندہ باد، دینی مدارس زندہ باد، دینی مدارس زندہ باد۔ گلستان دین ہے یہ گلشن ایمان ہے، محور ذکر خدا ہے مرکز قرآن ہے۔ گلستان دین ہے یہ گلشن ایمان ہے، محور ذکر خدا ہے۔ مساجد مدارس نہ ہوتے کہیں بھی جہاں میں، مسلمان نہ ہوتے بصورت بشر سب درندے ہی ہوتے، کسی بھی جگہ اچھے انسان نہ ہوتے اگر یہ مساجد مدارس نہ ہوتے، کہیں بھی جہاں میں مسلمان نہ ہوتے اگر دکھاتے خانپور صبرشاه کې د مدرسه تفهیم القرآن لخوا د دستاربندۍ یو بهترینه دستوره وشوه. دستوره کې د مختلفو مدارسو طالب علمانو او استادانو په شمول د علاقې خلکو په ګڼ تعداد کې ګډون وکړو. د پروګرام باقاعده آغاز د انعام الله د تلاوت کلام پاک نه وشو. بیا هم دونات وړاندې شو. مولانا شاهد صاحب افتتاحي کلمات وړاندې کړه. د پروګرام مهمان خصوصي مولانا مفتی شبیر احمد صاحب د قرآن په عظمت تفصیلي خبرې وکړي. هغه زیاته کړه چې د کلي مشرانو نه مې دا مطالبه ده چې قرآن مجید له وخت ورکړي او د دې په یادولو کوشش وکړي. د مولانا صاحب د خبرو نه پس خلکو واده وکړه چې انشاءالله موږ به په مدرسو کې داخله اخلو. مولانا مفتی رفیع الدین صاحب ماشومانو ته د قرآن مجید د ترجمې ختم وکړو او په خپل لاسونو د ماشومانو دستاربندي وکړه. د پروګرام اختتام د رحمت یوسف صاحب په دعا سره وشو. ابو وصال اظهار الله، الخیام نیوز، خانپور کوزدر.